أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناه غواړم د الله د شیطان رټلی شوینا. بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کونکی دی. هل أتاك حديث الغاشية آیا تا ته د هغه فریدونکي آفت یعنی قیامت خبر در رسیدلې دی؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. سمخونه با په دغه ورځ یری بهالي وي، سخت مشقت کوونکی بوي، ستړي ستومانه بوي، په سخت ور کې بسوځي. د شیدلی چینه او بوبا هغوی له دسکلو د پاره ورکړي کیږي. د ازغنداري وچی غیا نه علاوه با داغوی د پاره بل هیڅ خوراک نوي چې نه با بدن له ود ورکوي او نه با لوګه ختموي. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية. سمخونه با په دغه ورځ تازه وي، په خپلو کارونو باندې با خوشاله وي، د اوچتي درجه په جنت کې بوي، هیڅ فضل خبره به حالت نه اوري، پاغي کې با چینه رواني وي. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. پاغي کې به اوچت تختونه وي، پیالې با کې خودلې شوي وي، د درنو تکیاګانو قطارونه بلګېدلې وي او پاک فرشونه بغوړېدلې وي. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. چې دا خلک نه مني نو آیا دوی اوخانو ته نه ګوري چې څنګه جوړ کړي شو؟ والى السماء كيف رفعت. اسمان ته نه ګوري چې څنګه اوچت کړي شو؟ والى الجبال كيف نصبت. غرونو ته نه ګوري چې څنګه مضبوط ودرولې شو؟ والى الارض كيف سطحت. او زمکې ته نه ګوري چې څنګه وغوړولې شو؟ فذكر انما انت مذكر لست عليهم بمسيطر الا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. خنو اے نبی صلی الله علیه وسلم نصیحت کوا، تو خو بس نصیحت کون کې پاغوی باندې سزور راوړن کې جبر کون کې نه یې. البته چا چې مخ واړو او انکار وکړو نو الله به ورلا لوی سزا ورکړي. د دې خلکو واپسی هم زمون طرف ته ده، بیا د دوی سره حساب کول زمونږ ذمہ ده.